نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ده ام المؤمنين حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا ذکر نہ بعد دلت کی ده ام المؤمنین زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا ذکر کی جدا سوکوا ده حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا د مور نوم امیمہ د عبد المطلب لور او د حضور صلی اللہ علیہ وسلم ترور یعنی د پلار خور وا مخ کی زینب رضی اللہ تعالی عنہا د زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ په نکاح کی وا چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام آزاد کرده غلام د زید رضی اللہ تعالی عنہ د طلاق نه پس نبی علیہ الصلوۃ والسلام حقی سره نکاح وکړ. سورہ احزاب کے داغی پورا وضاحت پروت دے. داغی اصل نوم برو چې بدلولو سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام نوم زینب رضی اللہ ایخیو چې د 250 کال عمر کی یا د یو روایت مطابق د وہ 500 کال په عمر کی مدینہ کې وفات شو. د دې بار کې د بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وینا ده چې ما هیڅ داسی خزه نه لیدلی چې دین کې زینب نه بهتره او د الله نه زیاته خوف لرونکی د هغې نه زیات رښتیا ویونکی او خپلوانو سره زیات حسن سلوک کوونکی دا د هغې ډیر بهترین صفات و د الله تعالی لار کې او د الله تعالی درزا او خوشنودی حاصلولو دپاره خپل مال او خپل نفس لګون کی. یعنی حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا کی دا صفات ډیر زیات موجود و ځکه چې بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمای چې ما هیڅ یو داسې ښځه بل نه ده لیدلې چې د دې نه زیات په هغې کې موجود و. یعنی دا په ټولو کې د هغې نه زیاته تیزه وه چې هغې به د رشتیا ډیر ویلی دغه رنګې د الله نه ډیر زیاته یریدونکي او دغه شان چې کوم دی د الله تعالی په لار کې او د الله تعالی د رضا دپاره خپل مال او خپل نفس لګونکي وه او رشتیا ویونکي او ښه سلوک کوونکي وه د خپلو خپلوانو قرابتدارو سره. نو داسې قسم صفات ځان کې پیدا کول پکار دي. وما علینا الا البلاغ.